د امریکا د متحده ایالاتو د دفاع وزیر اشنکارټ تر د جمیپور رس په لندن کې لخپل برتانوي سیال مايكل فالن سره په یو خبري غونډه کې ویل په سوریه کې د اسلامي دولت د علی پر ضد جګړه د امریکا د استراتیجي مهمه برخه جوړوي په سوریه کې د ځواکونو د روزنه د لمرې او حڅو په برخه کې رازي نه ومه په همدې خاطر د عین استراتیجیک مقصد د ترلاسه کولو لپاره به لا به لا رچار لټو چې یو اسامه لار پیدا کړو چې په سیمه کې موجود ځواکونه ته ورټیا ورکړي چې د اسلامي دولت د لڅخه سیمه بیرته ونیسی او د سوریې حوړه لفراطیت څخه بیرته ونیسی کارټر ویل کوم کارټ امریکا د سوریې په شمال کې لو کردان سره کړی دی یو اغیزمن پروګرام یو بیلګه کې تللی شي So exactly... دا یې یا و سما بیلګه کې دای شي چې موږ غواړو په اطلنټیک کې د سوریې په نورو برخو کې له نورو د له سره تعقیب کړو او دا هغه څه دي چې د ولسمشر د پلان مرکزی برخې جوړوي پنتاګون هم د سوریې اغیانو د روسلو کلمړی پروګرام کې د نیمګړتیا اوشتون تایید کړ لکه بلېخوا د روسیې د دولتي تلویزیون د رپورت پر اساس د سوریې عسکر او د هما په ولایت کې د البحساسمد اسلامي دولت لړل څخه ونیوله د روسی دولتي تلويزيون رپورت ورکوي کلاچي دولتي عسکر البحسات ننوتل دي 40 کسان مړي و مندل ترغګرو هڅه وکړه چې خارته زموږ دي عسکر او دي ننوتلو مخاوني سي خموګ خار آزاد کړه او خپل نظامی پلان ته دوام ورکوو د روسیې د وسله ولو زوكونو د لوي درستي مرستي ال ف ماسکو کې ویل روسيا لاته په سوريا کې په شپته هدفونو بمباري وکړه ایکیپاجا سمالیوتا زموک پر مختلو او الوتکو د ترهګرو په شپېتو اهداف او بمبري وکړه دی قماندي مرکزونه د مخابراتو مرکزونه د مهمات او وروغنیاتو دیپوګانی او د ترهګرو د روزنی کمپونه په الرقه الازاقیه ادلب حما او حلب کې بمبر کړی دی ویل کیږي چې د حما ولات د اگست لمیاشتې په دی خو د اسلامي دولت دلی په کنټرول کې وو مومن خان واحدی د امریکا غا واشنگټن